अस्सलाम वालेकुम ग्रानो मीनवालो यो ज़ल ब्या सासु पदान खिदमत के हाजिर यू और सासु द पारम यो बेहतरीन वीडियो रोड़े दा जमंग द वीडियो मकसद हिस कला पचा पस टोक कूल नी द चा तौहीन कूल न दी बल्कि सिर्फ और सिर्फ पल मीनवालो ता यो बेहतरीन तफरीह मुहैया कूल दी पननी वीडियो के बा मंग तासरा द दो फिल्मों गलतियाने पगो तकौ चिपागे के डुम्बे दे सरतेज बदमाश पदेड़ों भी पाट के तासो गोरे सरतेजी और दिलावरी यो बल पस रवान दी सरतेजी जैकट अचोले और दिलावरी न दे खोचे कल दिलावरे द गाड़ी न राकुशी न तासो लग उगोरे जैकट अचोले दे दा बदमाशान द स्कूल बंदोल दमकी उम्र की और गेट तो ताला हुई गेट द उसपने दे खो ताला दलरगी गेट तो हुई आसिफ खान पदे स्कूल के टीचर दे और गिरे सरादा खोचे कल द स्कूल ना वापस कोर तराशन तासो गोरा द गिरे स्पिन शवेदा लेका च द स्कूल और द कोर पमंस के पूरा द दो अब तो मजलवी खुजत खैर द पुख्तो फिल्मों दी पदे के दशपे 12 बजे हम नवर राहतीशी دا غو ما ته اړو پته نو दे पाट के गोरे सनोबर पखपल मोर और खोर बांधे ननशी स्प्रे उकी और दखोर दखपलार द हराम पैसी वाली हुकतासो उगोरे न पदे लोटू न बांधे लिखलिए बच्चे सबसे अच्छे यानी कि पुख्तो फिल्मों वाला सर दरे सलोर असली लोटू न नो चिदा नकली लोटू ने पके इस्तेमाल करल पदे पाट के तासो उगोरे न द प्लार सप्ले द कट लान दे प्रति खुचे कल पखज फोकस की और ब्या वापस राशि न सप्ले हग तमहे त प्रतिवी दे पाट के द बदमाश सरतेजी ता मोर प्लार मड़की और द शोदा राशि और सरतेजी ता वही चागदा तक का 15 ले गले दे सरतेजी उलेगी और द कस मड़की दिलावर राशि पसरतेजी बांध डजी को गिर चापे रवलेगी होतासु शाता को रहना अगर शोदा सर उच्चतई र उच्चतई चे एटिंग खत्म शो दे बोतल ताओ गोरे खपा गौर गोरे च बेही खाली दे और गोते पे ओमे हेदा ची शराब तत्वी नशी और द्वी तलाओ गोरे तशु बोतल के उबा छूली दी द शराब उपा बोतल के पागे नशा कई पदे पाट के दसनों पर दे बदमाशान सर जंगी च पहला बदमाश हुए नो दे रेड़े सर अप्रूजी दा बलची हुए नो दे दे जे सर अप्रूजी तासो त पगा गोरे द्वे मोबाइल त वर्षी खागड़ुंबे कसबिया गैब दे सलोरम कस दे जे तरा वारते नुशात बैकग्राउंड के गोरे अगर द्वाला बदमाशान द दे जे न गैब शवी दी और पदे यो पाट के दोनों गलतियां ने दी नो पदे बिल्कुल लाइक जोड़ीगी दा कस सरतेजी त बगरनेट वरूली खो तासु दे लास्ट गोरे नो दे सपा पतले दा गिरनेट न दे सब बला बला दा हो कमिंगे मनु नो राशि च दे कले वरूली दे गरनेट कुलो की नो च कले उली ना सपा पतलगी च पेन ते न रे होते दा बदमाशान द सनो बर द कोर तराशी गला दा पारा च हो चा सो गोरे नो तोरा त्यार रश पारा च सनो बर च रावाली नो त्यार निश्ता रणारा पदे पाट के खसपा पता लगी जी सरतेज खान ला पूरी इस नद तड़ले खो कल च दे कैमरे इंग बदलशी न सरतेज तमला न दारो बासी तासो गोरा सु गुजारू ने उवाल को ओसा पोरे एत पे जहम रा गने ते कपड़े पत्त बर सरवश ले गए सरतेज खान दा कस पसर बांधियो पम्यान जेउश ले खतासो उगोरे च सपा पता लगी च सिर्फ तस्वीर पमन ले दले दे पदे पाट के तासो गोरे जहांगीरी पदे सड़ी बांधे बेशमेर अडजी उकी खुदा हगद अलास ना गिलास न प्रोजी आया पलास पसी इलपीरा चिदा गिलास व पसन खतरे और कस वजह की दीशी द आम खल को पखवा के खुच पटा हम डजवैनु द गिलास सरत अड़म प्रोजी देजे के दे खजे दा डॉक्टर दे बदमाशानो द लोबो दा पार राउस्तर खुशाता गोरे नो गेट को लो दे खोजे के कल बदमाशान रा फोकस शी और वापस ब्या दा खजरा वाली नो गेट बंद शवे दे पदे सीन के खसा पाख करी द शाहिद खान नगेर चा पेरा पाख कुरनो पाख देवालू नदी खोच हर कल द्वीप जगड़ शी नो तासो गोरे चा पाख देवालू न कूर नगीब शी और कचा कूरनो देवालू न माहे तराशी देसिन के तासो गोरे जहांगीर खान बदमाशान पशा सवार अमला उकी
هغه یو راګیری او شاته درې کسو ته کو تاسو وګورئ نو هغه داسې ولاړ دي لکه چې یوټیلیټي سټور ته چې په خپل نمبر کې په قطار کې ولاړ وي. په دې سین کې تاسو لیدئ چې جهانګیر خان سره سوا د سپینې ټوپۍ نه بل څه نشته، خو چې کله د ضمانت وشي او مشران یې بوځي نو په اوږې سپین څادر هم وي. دلته تاسو لیدئ چې غیر چاپیره تیاره را او د شپې منظر دی، خو چې کله رانه نږدې کی نو بیا تیاره ختم شي او رڼا شي. په دې سین کې د شاهد خان او جهانګیر خان جګړه را. جهانګیر خان خو وی، خو چې کله جهانګیر خان ګټه ترسي نو په ګټه د مخ کې نوینه پرته وي، یعنی ګټه له مخ کې سور رنگ ورکړو، جهانګیر خان روستو ورپروزي. نو د ټولو نو اول خو تاسو د ویلن دی حویلې ته وګورئ چې حویلی کما او د سارو غوجل زیاده ښکاری. یا دې کس ته وګورئ چې پیسې لاسو کې دي او تاویږ را تاویږ او دغه د شاهد خان لو اول چته د لرې نه راغی او ویو، خو دې کسانو ته وګورئ چې د پیسو نستونه مخکې برابر ګوري چې دوی سلی دلی دي. اوس د شاهد خان لور ته ګوره جادوګری لور د یو سر نه یو لو د بل نو د بل تزیوي واپس لاس تراغه چې دا کم سینس دی یار. دلته شاهد خان ته ګوره چې کله غزار کوي نو هغه د نر بچی 3 کیلومتره مخکې منډه والي راو شاهد خان ته شی بوتلی وای. دلته ګوره شاهد لا غزار نه د کړه هغه یو داسې اکشن کوي لکه چې کو نه کوله چا ګوته ور کړی. اوس دې تا ګوره رنګ وتراغ رنګ چته موبایل لا آف ته هغه سي ک تاسو سکرین وګوره نو سکرین هغه سي آف ته. او یا تاسو لک پام وکړئ نو د شاهد خان ورستی سیټ نه د کستا لتاورګي، خو اوس کو ته وګوره نو شاهد خان د مخکې سیټ نه راکوش. نانی؟ お前はもう死んでいる。 دلته یو واقعا شوی را او دا زنانا مړه پرته را. شاهد خان ته دې وخت کې رنګ راشي او چې دې رنګ اوچت کی تاسو وګورئ چې د موبایل په سکرین باندې مین مینیو ښکاري. دلته کې درز غوبل شروع د شاهد خان ماشین راغشتره او بدغرز غروز دی ار یو سړی لګي او تش تور په شاهد خان ورزي چې داس لانجه ده. اوس کدی سین کې تاسو وګورئ نو شاهد خان لګیا ډزې کوي، دا کس لګي خو پاغه وینه بالکل نه ټینګيږي. سواتیم لګیار کسان اولی او په یو هم وینه نه ټینګيږي، وینه ته تویږي د کمیس نه. اوه تبای شروع ده تبای خدا چاک کمیس هم د وینو کېږي نه. تاسو مرګرو وته له خو ګورئ کنه ها ملګرو دې سین کې وګورئ چې درباز خان اور کسان راګیر کړی دي د پاسه پناسته او د یو خو به د دنیا منسکاری، خو چې کله ارباز خان راوالی او بیا واپس اخوالا شي نو دنیا یې پټه شي وی او یو په ولډبونه اوم ورکی. جهانګیری د دې ډمه بالخانی تراغلی وی، خو چې کله په جذباتو کې راشي نو تاسو وګورئ د تورې کپڑے اغوستي دي او کله چې په جذباتو کې راشي او ټول شپه ور سره تیره کی کنه نو بیا چې پاسي نو سپینې جامې چولی وی. واه واجی دې پارت کې تاسو کته شي چې جهانگیر خان ارباز خان په یو لول باندې اوخي خاص پتندي باندې، خو چې کله را پروزي نو تندي سپاسو تر پننګي لګ شانتي وینا پرتوي، خو چې کله بیا هسپتال تلاړ شي نو غټه پټه د تندینه توکړی وي او په مخه اسه معمولی شان وینه خواره شي وي. دې پاٹ کې تاسو ګوره چاربازه او جهانگیری لګیا دی په یو بلی رائه دي خوش زید سوک نشتا، خو ناګهانی چې کم دې پدې کې د دوی باباګان راشي او دوی اخلاص کی. اوس پته نه لګي چې دوی ته چا سوال جواب کو چې راشه التهوی په جګړه دي. عجیب خبرې دي. Mana میشه برداشت کنه یعنی سم په دې فلم کې د دې جینې پلار د کینسر مریضي او هسپتال ته راوستي، خو که تاسو وګورئ نو مخامخ بورډ د سترګو ښکاري آپ عینک سے تنگ ہے. نو پښتو فلمونه دي هر څه پکې جایز دي او هر څه پکې کیدی شي.
د دې فلم په اخره کې خورین زهر اخري او راپروزي او پښوندوي وینه راشي او ارباز خان داغه دغه ملت او ټکي خو که تاسو ګوره د ارباز خان لاس د جنې د مرینت تو دی خو لږ ساعت بعد چې کله د خپل خپلوان راشي وګوري د ارباز خان لاس د جنې په لاس پروتي او ډېر لویه پاسې دی پکې ملګرو کو زمنګ دا نننې ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک او چینل د سره سبسکرایب کې یو جهان مننه